جانا تار ما پولیس استاد دې په کالج کې پس راغی. وا بچې زنده باد زنده باد ستا د یو غریب پلار نوم روښانه که بچې دې خوشحالۍ کې تاله څه واخلم. بابا جانا هلته بازار کې یو موبایل دی په 30,000 روپۍ نه مال هغه واخله. و بچې قربان شم درنه موبایل نه موبایل یې بدله واخلمه. بابا جان زه لاړم کور ته صحیح ده. ځه بچې ځه. هو زما سره خو په بټوه کې 15,000 روپۍ دي او زوی مې رانه د 10,000 روپو موبایل غوښتی دی. دا به څه کېږي یاره اوس یې ورله د چا نه بیا را قرض کړمه. خیر مې زوی دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام بابا جی وایا. زما یو بچي یو موبایل خوښ کړی و هغه راله راواله. ښه ستا بچي چې موبایل خوښ کړی و هغه یې پکار دی. او که نه بچي. ښه بابا جي دا سیټ یې خوښ کړی دی او د دې خو قیمت ګوره ډېر زیات دی. چې په 100 روپۍ دی بابا جي دا خو په 1,000 روپۍ دی. چې دا پیسې واله او دا موبایل راله راکړه. دا واله بابا جي. بابا جان رالی او بچیا رالم ډېر ښایسته موبایل مې دله راوړټاله. دا واله خپل محنت کوه خپل سبق کوه چې څه شی غواړې زه به دله والم. عمل روم روښانه که ته. صحیح ده بابا جانا ته زما څومره ښه پلار یې. زه به د ملک نوم روښانه کوم. زه به یو غټ سړی په معاشره کې جوړېږم. بابا جان دا څوک دی؟ ودرېږه بچیا زه ورځم. السلام علیکم حاجي صاحب. السلام. حاجي صاحب زمانه چې د روپۍ خرڅ کړې وې حاجي صاحب د هغو روپو دې څه چلو کو؟ بچي پیسې خو تاله ما جمع کړې وې خو زوی مې چې کم دی په کالج کې پس راغلی و هغه له مې په موبایل واغسته. حاجي صاحب تا سره خو دا روپۍ د کوم ځای نه راځي؟ ته خو څه ډېر مالداره شوی نه یاره پیسې را سره نه وي. السلام علیکم حاجي صاحب. السلام ورحمت الله. یاره زما یو خدمت دی وبې کې راله. جی تاسو ووایئ. یو 15,000 روپۍ مې پکار دي. نن سبا زمانه کې پیسې چېرته دي؟ ابۍ زویه خپله مخه کړه. د هغه د خوشحالۍ دپاره ما خپله ګرده خرڅه کړه. دا وینه ما خپله ګرده خرڅه کړه. حاجي صاحب په دنیا کې ما دا اولنی انسان ولیدو چې د زوی د خوشحالولو دپاره یې خپله ګرده خرڅه کړه. خو حاجي صاحب ته غم مه کوه زما روپۍ تا ته معاف شوې مال یې مه راکوه. حاجي صاحب زه لاړم ستاسو ډېره مهرباني. السلام علیکم. بچي ولې ژاړې؟ بابا جانه تا زما د خوشحالۍ لپاره خپله ګرده خرڅه کړه. بچي ستا دپاره ګرده نه زما دا سر ستا دپاره قربان. بابا جان ته به چېرته ملغه به کوم زما خو ملغه پلار یې.